د نن ټکی آسیا یوټیوب چینل ته شرح لاست. که دا ستاسو لومړی راتګ وي، هیله ده زموږ په چینل کې اشتراک وکړي او د څنګ بټن یې هم ووهي. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو حاضرینو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الله مو خیر عافیت سره ولره. جام د ذلت نوش کړي یو وسا د ژوند اوږده غواړي. جام د ذلت نوش کړي یو وسا د ژوند اوږده غواړي. څومره ساده خلک دي په زهرو کې خواږه غواړي. نه یې خواخوږي په غم کړي، نه یې په خوښۍ پوښتي. طالب جان صاحب وایي چې نه یې خواخوږي په غم کړي، نه یې په خوښۍ پوښتي. داسې مشر څنګه له رعایت د وفا زړه غواړي. ځینې د خپل عیب د لیدو زغم سینه کې نه لري. ځینې مېړني ځان ته له خدایه آینه غواړي. مخکې له دې چې یو څو غزلونه ووایو، غوښتل مې یو څه په دې ادبي بنډار کې څه خبرو ملګرو حاضرینو، خصوصا د ادب د بڼ ګلانو ته وکړو. که څه هم دا د موږ دپاره بیا ادبي ده، ځکه چې موږ په دوی پسې ابتدا کړې. د دوی د شعر نه موږ الهام اخیستی، د دوی شعرونو په دې انقلاب کې موږ هڅولي یو. داسې ورځې وي موږ په یاد دي چې درویش صاحب په دې انقلاب کې لومړنی پیتره ووتله، او بدرالدین مولوي صاحب یو نظم په کې لیکلی و چې په خلکو کې بیرته جذبات راژوندي کړل، بیرته یې دغه نوي جهاد ته وهڅول. موږ هم په هغه وختونه ډېر کشران هم، بیا هم یاد دي بدرالدین مولوي صاحب ویلي وو چې دا منمه چې غربیان د کولکو به وي، خو زما د انتقام کیسې په ورو به وي. اوس هغه وخت الحمدلله خدای تعالی ثابت کړو. مخکې له دې ملګرو خو ډېره خبره وکړې په دې مورد، د شاعرانو د ملګرو د مبارزې ستاینه یې وکړه. دا یو ښکاره حقیقت دی، په دې کې څه مبالغه نشته. لکه څنګه چې په نظامي میدان کې، همداسې په سیاسي میدان کې، په نورو بخشونو کې مجاهدین الحمدلله په دې نولس کلن انقلاب کې پرمختګونه وکړل، همداسې په دې کې د مطبوعاتو، د ادبي خلکو، د ادیبانو، قلموالو، شاعرانو رول هم بیخي ښکاره دی، بیخي زیات دی، تر دې چې دښمنان هم په دې باندې اعتراف کوي، او بلکې کتابونه یې هم لیکلي دي. تاسو په دې خبرې خو یوه مهمه نقطه ده، ټول ملګري باید دې ته متوجه وي. دا په دې خاطر چې ځکه موږ خپله تجربه هم وشوه په دې کم عمرۍ کې، هغه دغه ده چې دنیا دارالاسباب ده. الله تعالی د یو چا په لاس یو کار کول سرته رسول غواړي. یعنې خدای تعالی په دې قادر دی چې هر څه په خپله وکړي، خو دنیا یې دارالاسباب ګرځولې. که په نظامي میدان کې ده، که په سیاسي میدان کې ده، که داسې فرهنګي ډګر کې ده، که په هر بخش کې وي، دا د موږ تاسو کمال نه دی. الله تعالی دا قوت چې موږ تاسو ته راکړی، په دې باید هېڅوک غرور ونه کړي، بلکې دا د خدای تعالی یو انعام دی چې موږ تاسو یې کړی دی. ځکه موږ تاسې هېڅ هم نه و الله تعالی پیدا کړو، همدا قوت یې راکړو. که چېرته چا په د خپل کړنو باندې غرور وکړو، الله تعالی بیا هغه نعمت په ژوند ترې اخیستی، ترې اخلي، نورو ته یې ورکوي. دوی په ژوند کې ذلیل شوي دا په تاریخ کې ډېر اوشته. نو په دې خاطر باندې ملګري هم چې دا څوک دلته موجود دي، یا په نورو بخشونو د جهاد کې، د ولس د هر بخشونو څخه، د ولس په هر ځای کې چې موجود وي، په دې انقلاب کې، په دې مبارزه کې، سپېشلې مبارزه کې دوی ګډون کړی، دوی باید په خپلو کړنو باندې، په خپلو جهادي مبارزه، هغه که د قلم وي، که د ژبې وي، که د ټوپک وي، که د تورې وي، هر څه وي، په دې باندې غرور ونه کړي، بلکې خدای تعالی ته شکر ادا کړي چې په دې فتنو په زمانه کې د موږ لاسونه د امپراتورانو د ککرۍ ماتولو ته سبب وګرځوو. په دې باندې باید غرور ونه کړو. بله مهمه نقطه دا ده چې خدای تعالی اوس غټ تحولات راوستلي، او اوس د دې وخت دی چې د شفقت نه کار واخلو، تنګ نظری نه ځان نه وساتو، سینې پراخې کړو. ځکه خدای تعالی په دې باندې خوشحاله کېږي که دین چوکاټ ته موږ تاسو هر عمل واچوو، هېڅ مشکل په دې کې نشته. هغه خلک که په مخالف سب کې هم ولاړ دي، خدای تعالی په دې قادر دی چې هغه کېدای شي موږ تاسو ثبات سره ورونه شو. هېڅکله چاته پیغوریزه خبره یا داسې خبره چا په تېره عمر کې کړې وي، ډېره باید ډډه وشي. دا ما په زړه کې ډېر وخت دا خبره راګرځېدلې چې د ملګرو سره یې شریکې کړو، او که څوک دلته موجود وي، موږ دلته تصادفي را برابر شو. او ډېر خوشحاله یو الحمدلله چې دا خلک چې موږ ورسره محبت دی، مینه ده، د دوی سره مخامخ شو، ومو لیدل. الله تعالی تاسو ټول ته ښه ژوند، کامیابي، سوکالي،
او د اداره سعادت غواړم، موږ ته دعا کوي، ټول مشرانو ته، ملګرو ته دعا کوي، او ځکه دا ولس ډېر دردېدلی دی، ډېر غمونه تکلیفونه یې ګاللي دي، اوس د دې وخت راستلی چې دې دردمن ولس ته د ازادۍ او د خوشحالۍ ورځې راورسېږي او دې زخمونه په دې ټکور شي. موږ هم د دې ولس برخه یو. دا وطن فقط نه دی موږ دی، نه د بل چا دی، بلکې د ټولو ګډ کور دی. د دې وطن موږ ته حق کېږي. د دې وطن مهم شی هغه چې دی هغه اسلامي نظام دی، هغې دپاره به هلو ځلو کوو. په دنیا کې خلک د ازادۍ جګړې کوي، خو دلته موږ فقط د ازادۍ جنګ هم نه دی، بلکې جهادي فریضه ده، عبادت دی. نو دا موږ تاسو ټولو یو بل باندې حق کېږي. الله تعالی موږ تاسو ته د نیک اعمالو توفیق راکړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Thank you.